جاتے ہیں دپرو سو مسرات دپو کرو دا مزاج دے چون تو تا کو پدی پانی سر قربانو تو تیار ہو مار کو قربانو تو نہیں ہے دا کو تو تو کی دے رہے ہو دے اپنا کم ہوئی ہے اللہ نے تو تو نہ کم ہوئی ہے اور وہ کو سا جو پورا دا گمان دے سما جمع کو گئی ہے جمع تو جمع تو مدرسہ کو گئی ہے جمع تو مدرسہ پسا بنی سی کلا سے نہیں ہو ان شاء اللہ جمع پر مدرسہ پر گئی کی وہ جو کو تا اس کرو اور جی کو سارے دا پر اور نہ اپنا گئی تو ایا تو مارا تو بس تو نہیں کہ دا چھو کنا یا سب مجار الاغنیاء من التعارف جگم خلق للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض اعتصام جميل على اهل بيت بارا بزان وقفتره ودنيا نار وزامن جند زان وقفتره سهار مقام غرماء وشفا قال يقي قبي طول عصر على اهل بيت بارا وقفتره وقفتره نوالدي خلق بعد المار خاصته لقد لا خلق تاسيري جنيه لا يسألون الناس أي حاب يقول تاسي الأسوال قد أمنك تجد فرون من الجامعين تربان وشكه لا أسوال أمنك ترى تقرى القوانية ندى قرآن آيات يحسن هم جاهل الأغنية ويجي لكم تاسي نابويا كسان ويدي بعد دماغاران وقمان سيدا قولين مانداران ये मामा के मुंह से जाने की जबल मोरा से मां से नहीं जाने मदा हाजिरी ना कर तुम जो वर्क को चला को बाला बस भी नहीं जो चार सदी को मोरा से क्यों नहीं बोला ना हरे मां ने चाहे कि बाला से उनका ये भी मजे को किस भी नहीं बिगड़ के तो मां और ते किस भी नहीं बिगड़ तो बजीर के आते इस तरफ को ये तरह बुझियो तो بچی یو مولانا سے تبل مولانا سے کمان کتلے کنا مولانا سے تبل چیئے را لا مقتدیان دے سنگے بچی یا لما خونے کا مقتدیان کی ایمان دا دا فرشتیم پا نظر دے یا وہ دیم دا مستاد کا مقتدیان دیتا دا دیر پہا نظر دے بچی نا کنا تا کوئی نہیں بچی ما دا دا مقتدیان دا فرشتیم پا نظر دے کی مستاد جنا رو بے مچائز کی نی دا بچوں سے دا ہوتی آشتا نی دوے بخزانے کی جوہی تھی ان کا ہم استاد محترم اخری نمبر کو کیا خبر رکھوں گا شیخ الحدیث شہید اسلام اور قران سیمنا سے رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور یہ جس پر ابو رحمت کی وصایا ہو نوری اعلی سرکاری نوکر کو اجازت کا ترتیب دار روٹی نہیں ہو جو اعلی کا تنخواہ ہوا اس کا روٹی مدد اعلی ضرورت ہے وہ نہیں ہوگی رسید سما والی سے روٹی مدد اعلی ہوا شیخ عبد الحق سے بات دنیا کو ہوتا اور ان پیشن کے آخرت کو بول دیا ان شاء اللہ خود ہوتا اس طرح سے جب ان شاء اللہ صاحب یہ آخرت ضروری ہے اور یہ اللہ ہوئے قدردان صاحب کے اللہ شکور شکور قدردان اب ذات تو یہ کی کہ جاگا بدت عمل کا دیر سے ہوئے نجون اور پہ اخلاص صلاح لکھ سے ہوئے تو مدرسی تا عالم تا چاندہ کی او الله دې شانو موږ نه دي پر څو څو چاته باندې دا موږ دا یو سوال راکړي الله دې شانو موږ دې ما شما مو باندې نه تا دې ساتي دې کرامو تا دې سر پر ستاو تر هغه ته مبارک الله دې نه خپل عمل ته دې راشي او هغه دا وایي الحمدلله رب العالمين
ما شاء الله جزاكم الله دا واحد من كسب شمول تاسو ته دی او د دې خبر مخه ته کیږي ولې الله تعالی ته موږ تاسو ته ټول مته په عمل ته د شکر نه سکی زاد من کسب دا ان تاس مون په جامعه د مدرسې یو څو ضرورت امتحان شو نو دا هغه امتحان کې چې کوم ماشومانو اول ځایم او دریم پوزیشن راغسته اور ما شما تا کی مدرسې دی طرف تا انعامات در شروع کو نزا دا به انعامات کو سمورو کرا تو دا نمک کی ہوئی استاد محترم حضرت مولانا جوادا سے تلاوت کر کم چاہا سنتا ادھر نشوا ہوتا پتل لو دنگ انعامات کر اور سب کا کہنا ہے کہ تم جب کلاسوں میں رہی ہیں تم دو استاد ماشومان تم جب کلاسوں میں رہی او پڑھا تم دو کلاسوں کے چکم ماشومان اول دائم پوزیشن ہے اس پہ ہے اور کا جو نام ہے اصل میں اسی لیے مجھے سے ملے ہیں نام رسول علی جو کاری مولانا سے پکڑا کہ بھائی ماشومان کو اس طرح پوزیشن کرا رہے اول پوزیشن ابراہیم بن شیر علی خرقی آباد جمرو عبدالغنی بن افسر خان گودر جمرو ساجد بن جنت گل بڑی جا جمرو شمان په پوزیشن کې راغلي دي هغه د تقسیمات او انعامات په بارزا مفتي د رحمان څخه دا یو کوم چې هغه راشي د ماشومان د په خپل لاس باندې د انعامات ورکړي او زیر بن جان محمد عارف بن علیم جان عثمان بن تاج محمد دریم کلاس د کاری زاهد سے دیتا آخر میری ماشومان پروفیشن کرا لی دی دعائی تقسیم انعامات ورکاو والا مفتی صرف رحمان صدا دعوت کو کم چاہا رہا شروع ماشومان کا تا پروفیشن لیو کی سعید بھائی سماع ولد سماع اللہ حیدر بین عبدالرحم اور اسماعیل بین افندگل سبار کلاس کے بعد اس راجیم سے بار کی گئی مشہور دی دا مولانا اکبر کو تلاوت کو چاہا ہے شدید تلاوت مشہور تھا مختار اللہ بنی دا پوزیشن نہیں کی اور پوزیشن ارست ہے انس ولی مولانا نصیر مرکبات جمرو ریحان بن عبداللہ اسی جمرو کا پوزیشن سلام پوزیشن ارست ہے افتاب بن عطا اللہ سر کا مرجم ہو سلام کلاس سے مکسرا دمولانا دومانی بن سے زا دغه مشمول تقسیم نماز نه کولو پر د مولانا رحمت سره تعلق حاجی زاری سره د دعوت پر کوم چا راشي او د تا د مشمول تا په خپل لاس باندې د نماز کړی کی ماشا الله چې د کوم سره د مدرسې کې هتا وخت کوي په هغه وخت باندې ویلار د رب کریم د دا په ما انجام بچو په تا په کې راځي حمزه اول څه نماز ته حمزه ولد رحمت الله او دې جمهور مسلم خان بن دین محمد غالی کا جمهور دوائم پوزیشن اور دریم پوزیشن عرب کا افنان بن ازور خان وانڈی جمهور خان جمهور سر قرآن مدرسہ کی
د سهار نه راتله تر مازدیګر پورې ماشومان پاتې کېږي. دا الحمدلله د استادانو هغه سوچ هغه محنت او هر طرف ته دونه سوچ کوي، نو یو سوچ ورته برابرکړی دی او هغه ترتیب شروع کړی دی. نو نن داسې یو چې ماسپښین نه بعد درې ګنټې پنځه ګنټې د سکول لپاره وباسو. د سکول کتابونه لکه صحیح د مدرسې سبقونه سره سره د سکول تعلیم هم ورکوو. نو هغې لپاره موږ استادان ته نیولي، نو پای کې موږ سره یو بهرنی استاد دی چې ډېر محنت کوي او دا ورنه پکې زما خالي کړي د ماشومانو سره. نو زه اوله اعلان د کولو لپاره هغې ته محفظ تلاوت کړم چې هغه راشي. خو دا ستاسو کې دلته د استاد ته په خپل لاس باندې د هغه اعلان کړي دي. هغه استاد نامه یې ماستر علي رحمان، هغه راشي او حدیث ابن علي خپل اعلان رسول کړي. Yeah.
لك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Thank you.
شاكر جمهوری انس خان جی مولانا نصیر احمد صاحب غالب صاحب جمہوری الله يرحم الوالدين
ਦੇ ਦੁਬਲ ਕੀ ਕਿਆ ਕੰਨੀ ਦੁਬਲ ਕੀ ਕੱਲਾ ਪਰ ਲਾ ਕੇ ਕਿਆ ਮਨ ਰੋਸ ਕੇ ਲੇ ਕੀ ਕੱਲਾ ਪਰ ਲਾ ਕੇ ਕਿਆ ਮਨ ਰੋਸ ਕੇ ਲੇ ਕੀ ਕਿਆ ਕੱਲਾ ਲਾ ਕੇ ਕਿਆ ਮਨ ਰੋਸ ਕੇ ਲੇ ਕੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਨਲੀ ਜਿੱਦੀ ਕੇ ਮਨਸੂਬੀ ਜਾਨ ਨਾ ਰਖਾ ਮਾ ਕੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਮ ਸ਼ਿਕਮ ਰਹਿ ਦੇ ਬਲੇ ਮਨਸੂਬੀ ਜੜਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਮਨਸੂਬੀ ਜੜਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਮਲ ਮਜ਼ਬੂਤ ਮਨਸੂਬੀ ਜੜੇ ਕੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਮਨਸੂਬੀ ਜੜੇ ਕੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕੁਮਾਰ ਜਾਨ ਸਕਾ ਦੇ ਤਰਫ ਵੀ ਪਾਲ ਹੋ ਰਹਾ ਵਲੇ ਕੀ ಮಹಾಭಾರತ
محبت راو سنے کے کہ اللہ کے دل و دماغ حفاظت ہوگی کہ اللہ کے دل و دماغ حفاظت ہوگی کہ اللہ کے دل و دماغ حفاظت ہوگی کہ اللہ کرنا خرنا خامن مابین کی محبت نے اللہ محبت پیدا کی کہ اللہ اولاد و بچوں مخاطوں مابین کی محبت کی محبت پیدا کی کہ اللہ بآدم و خدمت کی کہ اللہ بے ادبی نہ گھساتے بد اخلاقی نہ گھساتے کہ اللہ بد اخلاقی نہ گھساتے کہ اللہ بچی پامت پانے آباد کی کہ اللہ اپنا بچی تعاون کے محسن کی کہ اللہ تصور آخر شاعروں کے نصیب کی دنیا آخر قبول و پریشان میں حفاظت ہو کے اللہ خدمت جب محروم عمر کی کہ اللہ خدمت جب محروم عمر کی اللہ مرد بنا آتے نا پھر دنیا حسنا و پھر آخرت حسنا و پھر نادا و جوان کا نمبر دو رہتا ہے نمبر دکستان پر اللہ سے شہدہ کی جہت وقت کی جیدو تنگو اور کیا اللہ صحت و لگت بیتی کہ اللہ صحت و لگت بیتی کہ اللہ صبح قیامہ سمجھ کر کے وہ ہنی جسمانی کی بارانی کہ اللہ کوڑ رشی پیشنا کے حاج لگت بیتی جب یہ اندس کے مکور کی بیمارانی سب کی بار میں اللہ کو میں بڑے بڑے کی صحت پر لگے ہوئے ہیں یا اللہ کو نہیں بیماری تک میں کی میرا بڑے کی طرف ہوتا ہے کام مرگر جب کرو مشمار کو سے حروم اور مدرد شہر ہوئے تو میرا مانی ہوں کچھ ہی جمعہ دینا نے باہر کی چار ہوا دے چھو اتنے نام دیا گا تورنا مرمو کو لگی باہر سے کہ وہ ہوا چھو اس کے جمعہ دی چھو ہوا دے چھو یہ اپاس گرانڈی رہے تو اپنی سے ہو مجھے کی ہمیں ماں چھو میرا مانی میں پرسو ہوئی میرا مانی ہے کہ جتنے ہم بتائے تو جب تیار ہو اس تیار میں ہم بڑے Ben de çok da vereceğim.